Sen gayet جي خيم تاسو خي ولا الحمد لله استاد واغاني تغ بيخي هغه د ماشوم نوم ورا خوې کنه بيخي وړای زیری سن د تاسو رخصه خبرې من شم کوله یاره دلته می حکومت ونیسی تا ویډیو غانې کې جوړې دي ما دومره غټ فلټر لګول دي او ما کې جوړې ما دومره غټ فلټر لګول چې زه په غټ ښکارم نو بیا هم غټ ښکارم څه وکم سامه سامه زه دې اوس ګورم سامه سړی لور شه کلمه درسته که د سر نه ایمان راوړ دا پسکن وجود دي خاورې شه وادرې تا ته ما د څه شي بې عزتي کړې نه وي ما څه خبره ونه کړې داسې مې ویل دا ما څه ویل دي یاره واو ماشاء نه خبره کې غوسه کېږي نه غوسه کېږم نه زما پلار دې خدای تا ته غوسه کړي چې تا ماله وکړي واو ماشاء ڈریمر ویز را صبر ولی ولا ڈریمر ویز تو ٹک ٹاک بریک دم او بریک دی ہے نا اللہ تعالی دی ورتے وس و شڑ زہ ٹک ٹاک کو کچھ نہیں دیا تھا زہ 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 ماشاءاللہ ماشاءاللہ ارشاد ما چې دا روجی نیولې ما دا منځونه او د سونه کول مال په لاس باندې سرات له غمې راتلو ډریمر زار اور خپل کار کوا سبحان الله شنو تا دي خودي اوس پر خبري چا سره کړي نه مينه مينه د سکول ته ځم ما هم نه دي دا خو ولا د رښتیا ګیم خو دراولې ګو پنیشمنت پکې شته رې سیدا نه زنه کوم نو تا خو ګیم به ما سره سره لګي پنیشمنت کې سنیک چپ براولېږي واتس اپ براولېږي والله مننه دوستانو خوشاله اوسئ بس سنیک چپ اوس په کار دی بیګا به د شپې داسې د مینې محبت خبرې کوو قسم دی ما ویډیو جوړه کړې ده ما ویل چې زه جیګه کوم چې په پښمني کې داسې یو نر لور نشته دی چې ما را جیګه کې ما د دې لپاره ویډیو جوړه کړې والله د ویډیو نه مخکې کار وشو جنتی ما جنتی خدای پاک را لپ گود وی چوی غواړم په خلونه و به خورم پس مننه دوستانو دا ستاسو دعاګانې دی وادر ثم امین مننه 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 خوشاله اوسئ سر بلند اوسئ خدای دې دغه سي ګلچین او حسین او پزړه صادق او مبارک جنہ کی تاسو لم درکی زما ورونه وی ولا زما پتا سم پرزو کیږي ډریمرا چپی مرا لګه ولا بلاک دې کوم ضرور ضرور جنې په سر دې نه پرېدم خو خبره دا ده وادي لري په پردي مال ډاکه ما چوا ډریمر ایز د سړی بچی نه ته دلته چی شي که زما خو ته راځي زمونږ په مینه نه په موبایل مې سره ولګېد د نس سړی لوري ستا په مینه کې خو زه تاواني شوم ما او تا په ټیک ټاک کې نوري مینی نه کوم ما او تا په سنیک چپ کې مینی کوم صحیح ده شنو پنسل جی جی سمه ده پنسل نه آیزل زا صحیح ده په هوټل کې پیسې کوم شو هیڅ خبره نشته آیزل صحیح ده په ټیک ټاک کې سړی ورانیږي قسم دی د خلکو نه سترګې وایي نظر بیسته خرابیږي لابیو لابیو دوستانو مننه والله ستاسو د مینې نه یو جهان مننه دا ستاسو مینه ده ستاسو محبت دی چې ورور مو په داسې ښایسته ښایسته ګلان واوړي شنو زه په دې خاطر تاسو سره کلکه مینه کوم په دې خاطر ولې ته وایې ولې ته وایې ولې ته وایې ولې خبره دا ده وادرې چې ته لا اوسه پورې په څه شي نه پوهېږي ته لا وړی د نعمتونو دې قربان شم ربا دا ستا خو به ویډیوګانې میډیوګانې چا سره نه جوړې کړي ستا دوسیه ګنده ونه خېږي نه زه بایر نه ځم
والله ده سړی لوري پلار دی جنتی دی مور دی جنتی دی خدا لکان دسې نه ډیټیل دی راو باسي پام کاو غره چرته دوسیه غنده کړی نه سم ده هو سره صحیح ده ما ستا د خولې نه همدا خبر اورېدل غوښته ساقی قسم دی چې بلاک دی کوم ساقی د سړی بچی شه ولا چې دې پلته رانه ولا که را واوړي که بله چا په دې ور ودېږله ساقي بلاک کوم دی د هر سړي په مینه ډاکا چا زه هغه مینې نه کوم وادېره چې ته زما په جینۍ نه ده الګ دی او ساقي درېږه دې سادیا دې وادېرې په کونه باندې دانه راوخي چې تا ته دا شی درلېږي نه نو زما او ستا مینه کښې ولې خلک تا ته چپې درلېږي هلک ولې درلېږي جینۍ دا څوک دی اوس دا چا در ولېږله جنۍ دې درلېږي خیر دی جنۍ در پورې ځان مینه محبت در سره مږي را مږي خو چې هلکان یې در ونه لېږي یس تا سره ډریمر فالو دی بلاک دی که سمه ده ابا بلاک کښې صحیح ده ګوره مینه د یو سړي سره کوه یا ما سره یا ډریمر سره بس دغه ځای کښې کنټیک وکړه ډریمر خو ما برور ته راځي بس لږ مسیج وکړي بس لاړ شي هغه دلته ښه انسان ده بس نه واو مین وینې ستا د کور ودانې یو سړي ته په ښه نظر ګورې یا الله د سړي لور په ما کله کله لیونۍ دوره هم راځي خو خیر ځان کنټرولولی شم اتنډېږه ساقي اپله بنا وړي صحیح ده راځه شینو زه خپل آی ډي په انبوکس زبیب کلاوه کښې وادرې تا ته به دغه در ولېږي صحیح ده ته به یې را ولېږي سمه ده سنیک چک به یا ته را ولېږي زه در لینک یې را ولېږه لینک په لیکلو یې نه شم پیدا کولی ښه سمه ده الله فامن په ځان دې پام کوه په ځان دې پام کوه الله فامن ډریمر څنګه یې ښه یې جی ښه یم تاسو ښه یې ولله الحمدلله ستا دعاګانې ته خو بیخي هغه د ماشومو نه هم ورخوی که نه بیخي وړی زیرې سند دی تا سره خو زه خبرې هم نه شم کولی یاره دلته مې حکومت ونیسي تا ویډیوګانې خېجولې دي ما دومره غټ فلټر لګول دی او ما خېجولې ما دومره غټ فلټر لګول چې زه پکې غټه ښکارم زه بیا هم غټه نه ښکارم څه وکړم سمه ده زه دې اوس ګورم سمه ده سړي لور شه کلمه درسته که د سر نه ایمان راوړه دا پسکن وجود دي خاورې شه وادرې تا ته ما د څه شي بې عزتي کړې نه وي ما څه خبره ونه کړې داسې مې ویل دا ما څه ویل دي یاله واو ما نه خبره کې غوسه کېږي نه غوسه کېږم نه زما پلار دی خدای تا ته غوسه کړي چې تا ماله وکړي واو ماشاءالله